بل قسم خلق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دروغجن خلق دیر بدی شو. د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دروغجن خلق انتہائی بدی شو. عائشہ رضی اللہ عنہ وی گور دی حدیث دے وگو تکی دی امام احمد روڑے ما كان خلق ابغض الى رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم من الكذب. بدو اخلاقو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو خوی دیر بدی شو ناغ درو صرف دانا دا ولقد كان الرجل يحدث عند النبي صلى الله عليه وسلم بالكذبة یا بالكذبة چه کله به یو سړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مجلس کې دروغ وي هغه به پوه شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دروغ وي فما يزال في نفسه دا خبره به په زړه کې پرته وه. یو روایت کې راځي چې لم يزل معرضا عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا د سره طبیعت نه لګېدو دا چې دروغ به ووایي د کوم وخت پورې حتی یعلم انه قد احدث منها توبه چې کله به ورته پته ولګېده چې هغه د هغه دروغو نه توبه ویستې ده نو بیا به ورسره طبیعت برابر شو. خو چې څو پورې به ورته دې پته نه ولګېدلې چې د توبه ویستې ده او که نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دې سړي سره د هغه وخته پورې طبیعت د هغه دروغو د لاسه نه لګېدو. دروغجن سړی دا د الله هم بدي شي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم بدي شو. چې سړی دروغ وایي دا انتهایی بد صفت دی. موږ د دروغو موضوع زما دا نه دی که ما تاسو ته دروغو نقصانات او نتیجه او عواقب دا مې ته بیانوي. خو دروغجن انسان یو هغه انسان دی چې ډېر بد صفت او بد خوی پکې او دروغ په دې وایي ځکه چې د الله نه یره پای کې کمې دی. کوم سړی چې د الله نه یېرېږي او دا ورته پته وي چې دا خبرې لیکلی کېږي او د دې به د قیامت پر ورځ ما سره حساب کتاب کېږي هغه دروغ نه وایي. خو چې کله یو سړی په دې مسله کې کمزوری شي نو هغه به یې دروغ وایي. حدیث کې دا هم راځي چې امام ابن عبدالبر راوړی كان اذا اطلع على احد من اهل بيته كذب كذبة. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې به د خپل کور والو کې د چا نه خبر شو چې دروغ یې ویلي دي نو بیا به د هغه نه خفه و چې څو پورې به هغه توبه نه وویستې. دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم به ولې د هغه نه خفه کېدو او ولې به ترې مخ واړو؟ یو خو چې دا ښکاره شي چې زما د دې خوی سره نه لګي. دویمه چې دې سړي ته ادب میلاو شي چې کله هغه ته پته ولګي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما سره دې د لاسه نه لګي د هغه ته یو ادب میلاو شي بیا به دروغ نه وایي. چې دا خوی د پیغمبر بدي شي نو بیا کوم خوی چې د پیغمبر بدي شي هغه زمونږ پکار دی چې موږ یې د خپل ځان نه لرې کړو. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څوک بدي شو؟ دروغجن. او نن سبا زمانه کې دروغجن نشته الحمدلله. دومره دي چې د دې بعضو خو سبحان الله د دې دا دروغې عادت جوړ شوی دی. کله کله ګورې دا ګناه سړی دومره ډېره وکړي چې بیا دغه ګناه نه عادت جوړ شي. هغې که غواړي او که نه غواړي خو ګناه چې کېږي دا چې کله سړی د الله په نافرمانیانو کې ډېر ورننوځي ده ته بیا ګناه نه ښکاري. هېڅ دا زړه دنه نه رپېږي چې ما د الله نافرماني وکړه. لکه اوس یو سړی د موبایل راواغېستو ګوري په دې کې سندرې په دې کې زنانو تصویران ډرامې سندرې هر څه چې فلمونه فحش فلمونه والعیاذ بالله د سړی د زړه دنه نه رپېږي چې په عرش باندې یو رب د هغه ما ته ګوري او د هغه نه حیا پکار دی. عادت شوی د دې ګناه سره او زما بدګماني نه ده د دې ګناه سره ډېر عادت شوي دي. چې یو سړی د دې ګناهونو سره عادت شي د دې فیسبوک او د انټرنیټ کې د ګن بلاکته د تصویران د جنکو سره رابطې دا زړه یې وله تور کړی نو ده ته دا ګناه نه ښکاري. سبحان الله. لکه اوس یو سړی دی موبایل یې راغستی دی او څه پکې ګوري مثال کې یو پیله مې لګولی هسې مثال او ته ورته ووایې چې فلاني ماله قرض راکړه 500 روپۍ زه به درله بیا 600 درکوم. داسې به تاته وګوره زه د سودخور ښکارم د سودخور یم د سود کوم حرام خورم زه
دا ښکلې خبره د دې نه غوسه کېدی د هر څه دې چې کېږي داسې شی دی دا ولې د الله نافرماني نه حرام نه دي خو دې د دې سره دومره عادت شوی دی چې دا ورته حرام نه ښکاري دا ګناهونه چې کله ډېر شي که نه نو بیا د سړي د زړه نه دا یره وځي چې دا ګناه ده او دا سوچ یې ختم شي نو چې کوم سړی دروغ ډېر وایي دروغ ورته ګناه نه ښکاري بیا او بې اختیاره دروغ وایي بیا او د داسې مرض نه دی الله خلک ساتي چې سړی بې اختیاره دروغ وایي اراده مې نه وه خو دروغ مې ووایي نو پوه شي چې دا انټرنیشنل دروغجن دی ځکه چې اراده نه وه دروغ مې ووایي ها اسی دروغ قسم او قسم می او په الله مې قسم او په ایمان او یعنی سړی دروغ وایي دا خو ځان له ګناه ده بیا په دروغو کې د الله نوم استعمالول دا بله ګناه ده د الله نه د یېرې کمی دی او بیا د الله نوم راول هغه هم په دروغو کې استعمال نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خلک بدي شو دغه